السلام عليكم، بنزل واري. السلام عليكم. څنګه خې؟ پنځه سره وارې پیری شکر دی خې ما. نور څنګه قراری ده؟ شکر دی پنځه سره پیری قراری ده. عمر دین څنګه؟ خو پنځه سره وارې پیری سلامونه در باندې ویلې. نور څنګه خې؟ شکر دی پنځه سره پیری خې ما. خدای دې مان ته په برباد نه کې چې تا نه ما پنځه سره پی قرض اخیستی دي. چې دا قرضدار دې په سر نه لیدلې کې څنګه خدای به کوم 5000 روپۍ دې 5000 روپۍ دې سیم 5000 روپۍ جګ څه سړی قرضدار دې په سترګو نه لیدلې کې څنګه دوه مونږ دې ته توپ کومه لکه خوان کی پیشي دې ځان هغه جوړ کړی. وعلیکم السلام. دې ما ګران ورور جان څنګه چل خې ولا کلاری ده؟ خیر کلاری ده. کلاری ده الله نور سي صاحب کورین کلاری ده. تا کلاره کلاری ده ګوره که څه خدمات یې کنه څه منډه تړلی په ما باندې لکه دې ورور داسې غاک به کوې ما تاسې خدمات خو نهشته که نه؟ نه نه خیر اوسې مننه خوشحاله اوسه. ګوره وکنه هغه خبرې نهشته ما باندې به لکه دې ورور داسې غاک کوې که نه څه خدمات یې منډه تړلی چې چې ګوره ماته به وای ماته داسې ښکاري لکه خپل ورور لکه شیرین ورور څه خدمات خو نهشته که نه؟ خوشحاله اوسې مننه کامیاب اوسې. بس د تا نه مننه خوشحاله اوسې هغه ده خبره داسې وه که نه والا ته په دې کټي کښې ماته ټولو نه داسې ګران ګران داسې خپل خپل راته ښکاري که نه بل چاته دا خبره زه کوم هم نو خو ته به ما په زړه ښه لګېږي په تا ته مې ځکه ووایې یو ډېر زر روپۍ مې په کار دي پوه شوې ا دو ورځو په مخ مې په کار دي په درېیمه به یې بېرته درکړم ډېر ضروري مې په کار وې یو ډېر زر روپۍ ګکۍ دې که راکړې بېرته به یې درکړم. ډېر زر روپۍ خو راسره نهشته دا شل زر روپۍ راته په جب کښې دې ګوره سې په وخت یې راکړې خراکه یو دوه دولس دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس اوولس اتلس نهلس ش بس هېڅ ښه انشاءالله بس بېغام اوسېږه لکه تاسې په خپل جب کې داسې یې وبوله ښه لکه تاسې خپل جب کې و زه لاړم دې خدای په امان دي. الو شفیع الله څنګه ښې جوړې ولا دغسې پوښتنه مې کوله. الو شفیع الله څنګه ښې جوړې کلاري ده ولا دغسې پوښتنه مې کوله نور څنګه ښې که نه؟ شفیع الله خو بیخي پته نه لګېږي ودرې میسیج ورته وکړم. الو شفیع الله څنګه ښې جوړې کلاري ده نور څنګه دغسې پوښتنه مې کوله نور خو ښې؟ السلام علیکم په خیر ښې جوړې؟ وعلیکم السلام. څنګه داسې خپه ناسته بې جوړ کوې؟ والله هغه شفیع الله باندې مې روپۍ دي د درېو ورځو نه پیر رانولې نن یې پنځلسمه ورځ روپۍ نه راکوي پیسې دې ورکړې والله ماته به دې ویلې وې زما د چالاکۍ تا ته چا نه دې ویلې شفیع الله چې شته وایې د تیږې نه ورته پیسې راوباسم د تیږې نه ته راځه چې ورپسې لاړ شو راځه پس په تنګي مستي زد السلام علیکم شفیع الله جانه ښې جوړې خیر یې؟ وعلیکم السلام په خیر ښې کراري ده شکر دی وروره ته ښه یې؟ شکر دی ښه یو والله وروره په عذاب هم کړې دغه سړي او شل زر روپۍ تا ته در کړي دي او د دې نور لاس کې چې شی نشته دی وایي راځه چې شفیع الله خوا ته ورشو چا پیسې را ته راکړي نو په دې وجه تا ته راغلو بلکل روپۍ را کړي دي شکر الحمدلله ما سره د روپیو کمای شته نه روپۍ اوس هم راسره دلته مې سړي سره ایښي دي امانت او دونه سې دا روپۍ ما اخیستې دي دا ما ولې کې اخیستې ته خبر یې؟ نه نه یې خبر که نه؟ نه دا په ما ډېر ګران ده پوه شوې دا مې ځکه کې اخیستې چې ده ته زه هر وخت په زړه یم چې زه ما پوښتنه اوس هر وخت دی کوي او په دې وجه مې کښې دی په ما ډېر ګران ده په دې خاطر باندې کنې اوس ما سره خو روپو کمای شته نه زه به اوس روپۍ دې ته اوس په سړي نه راواخلم راواخلم اوس به یې راواخلم نه راخله مې روپۍ به اوس ته راواخلم خو دا سړی په ما ډېر ګران ده په دې خاطر باندې او بل تسې ده که نه ته خو خپل ځان نه پېژنې او ته په ما څومره ګران یې ګوره ته په ما څومره ګران په دې کلي کښې تا غوندې ښه حالت نهشته بل خو ته په خپل ځان په قدر نه پوهېږي تا سره دې موږ غم نهشته ته خو ظالمه په دې کلي کښې ده په ما باندې ګران یې تا غوندې ښه هلک ولا کوي او ته تا بس هغسې ته یې نو ته بس په موږ باندې پام نه کوي او ته په ما څومره ګران یې ګوره داسې سړی رښتیا هو که نه ورورولۍ په خاطر یو پنځلس زره روپۍ راسره دي درې نه کړم بس راکوې رایې که سې په ما باندې ته خو ګران یې په ما سې څوک ګران نه یې زه غه نه روپۍ نه اخلم ګوره ته په ما باندې ګران یې ته په ما ګران یې نو رایې که راته دا واخله پیسې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه
لاس یولس دولس دیارلس څوارلس دی پنځلس بس الله دې خوشحال لره الله دې کامیاب لره بس ته په ما باندې ګران سې ګران نه منې نوی نه مې دنه اخیستې او نور داسې کار ده که نه که چای چکوي چکوي چای چکوي نه چای نه چکو بس ځو که چکوي وچکوي چای به م چکلی که نه مانه چای خو را سره وچکي دسې کومک بس ځو در باندې ګران خو یې مه کنه دومره منې ګرانې سړی سې ما کوه پوښتنې چای به کور کښې م وچکي کور کښې به وچکي کور کښې به وچکي نور څه خدمت خو نهشته که نه خدمت نه څه غږ کوئ که څه خدمت یې خر په یم یم په کار یې په ما غږ کوئ تا څه بې شرمي را اخیستې ده نن شپږمه ورځ داسې هغه شپاړه سو روپۍ مې درکړې دي ګوره پنځو ورځو لپاره مې درکړې وې زه ګوره ما نوم درته معلوم ده که نه زه په دې ټول کلي کښې مشهور یم پوه شوې که نه شپاړه سو روپۍ مې درکړې دي بس ته نورې ښه پایه عزت کښې راکړه دوه ورځې صبر راته وکړه اوس ولا کښې را سره مجبوري ده څنګه دوه ورځې صبر ته وکړم تا ما څه کار کوي که نه زه ګوره چاته روپۍ به یې نه پرېږدم سیده لین صحیح په طریقې منې باید سړی وچلېږي چې تا تا ته کومه واده سړی چا سره دې واده وکړه پنځو ورځو لپاره مې درکړې وې نن یې شپږمه ورځ ده چې باید په هغه په خپلې ورځ باندې پیسې را کړې یوه ورځ در صبر هم نه ته کوم وروره ما ته پیسې را پیدا کوه صبر نه سم دغې که نه هغه ویزه دې ده او ویزه خرڅه کامت څه کیسه ده وعلیکم وعلیکم السلام خیراري ده په خیر یې اجمله وه زه در باندې ګرانه ته خو زما نه زنګ جېږې نه وس مېسج اورېده څه مه ګران ولاړه لږ مصرفیات وه اجمله ولا لږ هغه ومنه بیز ومه پوه شوې لږ بیز ومه هغه روغ مټ سړی څنګه بیز وې نه هغه هغه کښې ورته وایي که نه هغه انګلیش کښې ورته وایي که نه انګلیش کښې بیزي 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 لشتم لاس واچو دې سړي سره دې څه معامله ده تا سره څه معامله ده وهلکه هغه سړي نه مې پنځه ورځو لپاره شپاړس روپۍ قرض کړې دي نن یې شپږمه ورځ د ټینګ راته خلی ده وایي شپاړس روپۍ راکړه ما سره ستا نه اوس راته وایي وایي ویزه راته خرڅه کړه ولې ولې وسړیا دومره ظلم ولې کوې پنځلس زره روپۍ دې زما نه واخېستې او شل زره روپۍ دې خوار غریب نه واخېستې موږ داسې شرم ول کړې چې ته دا سړی مجبوره کوې چې خپله وزه خرڅه کړي زموږ د پیسو شپږ میاشتې شو روپۍ دې په کښې نه ده را کړې او شپاړس سوه روپۍ دې ټینګ ورپسې نښتی چې پیسې را کړه ولې داسې کوې بل د خطه کړی روپۍ دې نه اخلې او بل چې بیا به تا باندې روپۍ یا ستا پې روپۍ بیا دې نه ګرېوان نیسي پیسې دې نه اخلې خلک دومره مجبوره کوې چې خپله وزه خرڅه کړي هغه دې دا خبره دې ښه خبرې وکړه خو دا سړی داسې بدپورې غونجېده که نه روپۍ بس بس خبرې دې نه منمه زما پنځلس زره روپۍ به تا دي که نه د دې شپاړس سوه روپۍ به دې کټ کړې زه ته وزه مخر سوه ته تېزه ده خیر دا ستا نه خلاص زه پوهېږم او دا ښه اوس وروره اوس ویوه اوس به زما د دې پیسو سره کومه لار کړې روپۍ خو به در بې کړم ولې نه تا خو خپلې روپۍ دې دې حق دې کېږي که نه همدا اوس دستي راکړه پیسې شه بله زر کوه زر کوه زر کوه ته په ما باندې څومره ګران یې ګوره بس ګران مران پرېږده پیسې دي همدا اوس یې درنه غواړم په دې پوهېږې که نه ته خو را منې ګران یې پیسله په ما باندې ډېر ګران یې پیسله توبه مې نه ګران توبه در پۍ را کوه بس کیسه ختموه ګوره تاسې په چا شیطاني کړې زه هغه دغه سړی نه یم زه بدپورې نه یم ګوره زه پیسې ورکومه پیسې به در بې کړمه وروره دا پیسې راکړه هسې سر ماتولو ته نور خبرې مه وباسه بس پیسې راکړه موږ په خپله مورا د خلکو نه قرضدار یو کور کښې مړه نه شته غوړي نه شته در بې کړمه او دې سره مې د هغې سره نه یې منم نور مې مه لیونی کوه زه ګوره ډېر ښه سړی یمه که نه بس که ښه سړی او که بس سړی هغه ځان دی پیسې راکوې که ځان په تیږه ووهلم دې ته دې مجبوره کړی یمه نور ښه داسې کار وکوي تاسې پیسې دي هو پیسې دي خو در بې کړم تاسې غوندې نادیده خلک خو ما په سترګو نه دي لیدلي ته وایې که ما روپۍ دنه خوړلې دي پیسې به څه شي پیسې به څه شي دې تا خپلولي شوه دې تا ورورولي شوه خو در بې کړم درته روپۍ تا د خپلولۍ نه م توبه ستا د ورورولۍ نه م توبه ما او تا به مړی ژوندی نور سره بند دي بس بندې مینځ کښې دیوال وکړه دیوال وکړه دیوال خو دومره بد سې تا ما سره کړي دي دومره بد سې تا ما سره کړي دي نه اوس دلته راته هغې خو در بې کړم روپۍ څه شي ښه م در سره وکړه وې غولولو اوس وایي چې تا را سره ښه وکړه بد وکړه اوس ښه په سر منې ما راږده که نه تا په سر راته باد که تا لیونی کړم ښه مې کړي ښه داسې کار وکړه روپۍ څه شي روپۍ دې لاس خیرې روپۍ څه شي روپۍ څه شي دوه ورځې وخت راکړه په درېیمه ورځ دې روپۍ واخله زه هغه دغه سړی نه یمه ګوره زه هغه دغه سړی نه یمه دوه ورځې وخت ورکوو صحیح ده بس وار وکړو زه دوه ورځې بعد دې روپۍ واخله زه به روپۍ در کړم او که دوه ورځې پس دې پیسې را نه کړې که نه بیا به زه تا سره خپ زه هم بیا در سره ګورم ولې ما څه شی کړې چې ته را سره ګورم په بدي به سره واوړو په بدي به سره واوړو ځئ تا سره کوم قرض ته پیسې هم ورکړه بدي هم کوې پرورد په بدي به سره واوړو
تاسو نه پوي مې توبه ده زاتې زورا دوه ورځې باید خپل دروړه مزي دا دوه ورځې باید نه دي دا خلک دي داسې بیکاره خلک ما په سترګو نه دي لیدلي پګ نیم زره زنګونه مورته واله څنګه نه چګه په دې غړه ته نه باندې موته بیا وغولول چې تا سړی پس مکه نه نه وته چې شو کوړه مور پس ورالو نشته دې تیسره خوس چې شه وکو پیسې مور دې تر دې چې ته مخ کر پس لار شو کې چې د بلاره کې چا سر معلومات شراته وای راځه اے ماما ماما او هغه شپي اولاد نه کتل غلو او خلخ او ډیر بیکار انسان خو ډیر خلپ نور پی ویل دي دا واز را د سیا شنا شنا غره ته د امخ درا واړه ګرمي ده د ګرمي د مر نه مل ځان په مخ رازه تف دي نه وې د امخ را واړه ورګه کا وای دا تا په سي دروانو شي ولا تاسو شي مسي ولا تاسو په سي دروانو ما څنګه خي دا وګوره څومره زنګونه مې درته وال دا څنګه څنګه نه چګه تاسو شي کیسه دا بس نور کیسه مې سي دي پرې دا چې کې دي کیسه واچا پیسې در نه خلم او وسه در نه لم په دې زی در نه لم او په منډه در نه خلم او سم دستي در نه خلم تاسو په ما باندې ډیر ګراني کنه بس توبه مالا تم په موږ ډیر زیات ګراني پیسې راکه سمنګ اورورې ډیر به شرم انسانې ته او یم او پیسې مې درکړې بیکار انسانې ډېر بیکار انسانې ما پیسې چشتي چې شنې له خوراک ته نه پیسې راکا هو ته شي کار ته کنه تاسو په ما باندې ډېر ګراني یار تم په موږ ډېر زیات ګراني ډېر بیکار خلک تاسو خو خدای دې کوم ته پیسې اوس نه ستره سره کنه شپاره سودا مدولا کې ورسې دي دې دې سره 300 روپۍ پاتې دي هغه نور مې در بخلي دا 600 روپۍ راک خو در به کوم تخلاص به کوم تخلاص څنګه به اخلاص کی راته دا دا غنی می خدای څنګه اخلاص کی لیسه بده نور هم خدای اخلاص کی پیسې راته و پیسې کی راغلی تاوان کی راغلی تا ما ته لاس واچو لاس تی را واچو راځه درین تر سره کینی قرضدار ته چا لاس را چوړی دستا ما ته لاس را واچو ترګی تر سره کینی تا ما ته لاس اچوړی اے اورورا اے اورورا پیسې تو بم دا تو بو بستا اے دا مې دا مې دا ډاکټر سره کینی ولې زه در باندې ګران نه وم نه نه اوس په سره ولې نه نه واتی براولې دی به نه غره کې دا پیسې مې در بخلي دي کنه نه اوس نه شي خلاصې دی اوس په سره زه لاړو در بخلي و درېږي کن زاده لاړ خاله کار سی وای دا بدپوري سړی دا د 15000 روپۍ مې دا اوس خلاصې کړې امين دوه خیر